ټکېدلې عینکې زوړ تصویر دی په ماته ټکېدلې عینکې زوړ تصویر دی ژوندون مې د حالاتو په سینه کې زوړ تصویر دی په ماته ټکېدلې عینکې زوړ تصویر دی ژوندون مې د حالاتو په سینه کې زوړ تصویر دی د آسان دی د غم اورې چې ګوګل ته مې کوزیږي دا پروت مې د زړګي کومه خانه کې زوړ تصویر دی د مسعود جان سالار په دغه 2 شعرونو بلنه ورکوم د مومندو د سیمې نه راغلی تکړه شاعر لالزاده ساګر له بلنه ورکوم چې هغه هم سټیج ته راشو د خپلو بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو راغلو میلمنو ته د زړه د کومې نه هرکلی ویم او یو 2 شعره دي د میلمنو ټولو ته دې ځان ته دې ډالۍ منظور کړي مونږ په هغه کلی هغه کوڅه نه تیریږو مونږ په هغه کلی هغه کوڅه نه تیریږو چیرته چې قدر او مدار د میلمنو نه کیږي ستا د ښایسته ځوانۍ نظر به زه په څه ماتوم ستا د ښایسته ځوانۍ نظر به زه په څه ماتوم خدای ګو چې سود مې په لوګي د سپېلنو نه کیږي او یو غزل دی وایي چې مې د عشق په لار قدم ایښی دی خپلې ځوانۍ ته مې اورسم ایښی دی ما د پښتو خبرې ټولې پرېښې په ځان مې تور د ټول عالم ایښی دی چا کړم په دار او چا سنګسار کړم خدایا چا راته دام چا راته بم ایښی دی که پرې کوي مې د لاسونو ګوتې که پرې کوي مې د لاسونو ګوتې لیکوالو کله خپل قلم ایښی دی او درخانۍ خال د جبین نو رانوي درخانۍ خال د جبین نو رانوي وایي چې دا راله ادم ایښی دی او جانان رالی د خیبر د خاورې په څڼو ګل دی د شړشم ایښی دی او څنګه به پوه شي دلګیر په ځوانۍ تا ورته مخې ته چې غم ایښی دی مهرباني یو نظم مې پښتنو په دغه عقله لیکلی دی وایي زړونه دردېدلي دي ډېر زیات د پښتنو رب ته نصیب کړي څه نجات د پښتنو ستا دومره باچایه کې د بنده درته ولاړ وي ستا دومره باچایه کې د بنده درته ولاړ وي لیکلي تا روزي د بزکات د پښتنو او ای د اسرافیل شپېلۍ ته کله به ګویا شي ای د اسرافیل شپېلۍ ته کله به ګویا شي نور نه تیریږي دلته کې اوقات د پښتنو او نوم له کربلا پښتنې خاورې له پکار دی نوم له کربلا پښتنې خاورې له پکار دی په سرو وینو رنګ شوی هر جومات د پښتنو او یو که دلته وژنې نو تل به نور را پیدا کېږي یو که دلته وژنې تل به نور را پیدا کېږي ورک به راله نه کړې ښکلی ذات د پښتنو او راشي شر پسند د شر زمونږ غېږې له راوړې راشي شر پسند د شر زمونږ غېږې له راوړې اکثر پکې سرونه به شمات د پښتنو او ستا دغه سازونو د سندرو خوند به څه وي ستا دغه سازونو د سندرو خوند به څه وي خوږې لږې خبرې لکه شاد د پښتنو او دنیا به یې راتله د ښایستونو تماشې له دنیا به یې راتله د ښایستونو تماشې له ظالمه تا خوران کړو هغه سواد د پښتنو او خپل کتاب کې پاڼه د پښتون د تاریخ وګوره خپل کتاب کې پاڼه د پښتون د تاریخ وګوره ټول به درته وشي معلومات د پښتنو او دلګیره هم خادي ورته د غم نه کمره ده دلګیره هم خادي ورته د غم نه کمره ده تېرېږي داسې ژوند داسې حالات د پښتنو مهرباني یار خوشحاله